السلام علیکم ټول ملګرو ته نن زموږ ټاپک دی باینری سیستم سنائی نظام په دې کې موږ سره دوه هینسی دی دیو جنو د باینری سیستم وای پای کې موږ سره لومړی هینسا صفر دا او بل چې دینو ایک دا اوس موږ عام هینسی چې دی کم ډیسیمل سیستم چې دی اشاریه نظام دی لس او انسو وار لګه صفر نه نو پوری دا کم چې موږ سره عام توګه استعمالیږي دغه به موږ باینری سیستم ته څنګه اړو څنګه به دغه ته کنورټ کوو نو دلته موږ یو مثال کړی دی 83 راکړلې چې دا باینری سیستم ته واړوي نو 83 به موږ په دوه باندې تقسیم کوو نو چې په دوه باندې موږ 83 تقسیم کوو نو 41 دونه 82 او 1 پاتې شو نو دا 1 به موږ دی خو وړي کوو بیا به 41 موږ په دوه باندې تقسیم کوو نو 20 دونه 40 نو 20 دی خو لګید او 1 پاتې شو نو دا 1 به موږ دی خو بیا ځان ډېش او هغه 1 وړي کوو دارنګ موږ به تقسیم کوو چې کم موږ سره بقایا هینسا پاتې کیږي ک ا کی او کسی پری هغه به موږ دی خو دی کو نو بیا چې موږ 20 تقسیم کو نو 2 دایا 20 پدې کې موږ سره ایس انسم پاتې نشو نو دلته موږ صفر لیکو بیا چې 10 موږ په 2 تقسیم کو 2 5 10 نو بیا صفر پاتې شو نو 5 دا ډېش او موږ بیا صفر لیکو چې 5 کله په 2 باندې تقسیم شي نو 2 دونه 4 او 1 پاتې شو ٹھیک تا کنه موږ با موږ دا انس چې دین اخیر 1 پورې سونو چې 2 موږ بیا په 2 تقسیم کوو نو 2 1 2 او موږ سره 0 پاتې شو اوس چې کله دا هینسی موږ سره را دي 1 0 1 0 0 1 1 نو دا به موږ د لاندې هین طرف نه دی کوو نو دا موږ سره په سنائی نظام کې دا سره راغې 10 بیا په 100 او بیا 11 او بیس 2 اوس کله موږ ته وایي چې دا بیس 2 چې دی نو دا دغه ته واړوي ډیسیمل دا نو موږ سره کدا انسی څومره چې دي نو دا به موږ اشاري نظام ته څنګه اړو دې له به موږ په دو کې ضرب ورکو صحیح شو د ټولو هینسو را او دا به موږ د ښي طرف نه سټارټ واخلو لګي مثال موږ سره دغه لته ده 10 100 11 بیس 2 لومبه انسا 1 تا بیام 1 تا دریم او څلورم انسا 0 دی پنځم 1 تا او شپږم 0 دی اوم 1 تا نو موږ به دې له چې دینو 1 ضرب 2 کی طاقت 0 د 0 حکومت نمانه به شروع کو بیا جمع 1 ضرب 2 کی طاقت 1 بیا جمع 0 د 0 ضرب 2 کی طاقت 2 جمع 0 ضرب 2 کی طاقت 3 بیا جمع 1 ضرب 2 کی طاقت 4 جمع 0 ضرب 2 کی طاقت 5 جمع 1 ضرب 2 کی طاقت 6 یہ نو موږ سره چې کوم هینسی 0 دی نه هغه به 0 راشي او چې کله موږ سره یو انسا د هغې چې دی نو موږ سره قوت نما صفر وي نو هغه موږ سره د 1 برابري نو 2 کی طاقت 0 د 1 برابر شو نو 1 1 1 بیا دویم او 2 کی طاقت 1 نو 2 راغې 2 1 2 بیا دا دریم او څلورم انسا 0 دی نو دا موږ سره به 0 راځي ټیک ته کار چې 0 د کم شي سره ضرب وي نو 0 راځي بیا دا پنځم انسا چې دا قوت نما 4 دی نو 2 دونی 4 دونی 8 دونی 16 نو 2 له 4 پیر ضرب ورکې نو 16 تیر راځي جمع 0 او بیا جمع چې دی خو 2 کی طاقت 6 نو 2 لچ 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 یعنی 2 چ شپک پر ضرب خو 64 راځي دا ټوله هینسی به موږ خپلو کې جمع کوو نو 64 جمع 0 جمع 16 جمع 0 جمع 0 جمع 2 جمع 1 د دې نه موږ سره راغې 83 ټیک ته کنه زمونږ دا چینل د یوټیوب دا چینل ځان سره سبسکرایب